نن زمون سره د فرست ایئر د کیمستری او چپټر د لاغینو نوم دی ترمو کیمستری. ٹھیک ده، ترمو کیمستری څه ته ویل کیږي په دې باندې مباحث کوو. د ترم مطلب چې کوم دی هغه زمونږ سره دی هیټ، او په کیمستری کې خاصې جنرلي مونږ د میټر سټڈی کوو. نو ترمو کیمستری کومې کیمستری ته ویل کیږي؟ برانچ آف فزیکل کیمستری، دا د فزیکل کیمستری برانچ دی بیسیکلی، ان ویچ وی سټڈی هیټ چینجز ڈیورنگ ا کیمیکل ریئکشن. په یو کیمیکل ریئکشن په دوران کې چې په هیټ کې کم چینجز راځي دې کیمستری ته ویل کیږي ترمو کیمستری. ٹھیک شو، په یو کیمیکل ریئکشن کې چې په هیټ کې کم چینجز راځي دې کیمستری ته ویل کیږي سو ترمو کیمستری. ڈیورنگ ریئکشن په هیټ کې به دوه قسم چینجز راځي، یا خو به هیټ زموږ سره څه کیږي په ریئکشن کې ابزاربی کی بات، او یا به هیټ زموږ سره څه کیږي ریلیز کیږي با، یا خو به هیټ د ریئکشن په دوران کې چکم دی ابزارب کیږي با، او یا به ډیورینګ ریئکشن چکم دی نو هیټ په زموږ سره څه کیږي ریلیز کیږي با. ٹھیک شو، اوس دې حساب دی کنه، لکه فار ایگزامپل څنګه هیټ ابزارب کیږي یا هیټ زموږ سره ریلیز کیږي. که فرض کړو موږ وایو برنینګ اپ سی ایچ فور میتین گیس، برنینگ اپ میتین گیس. ٹھیک شو، میتین گیس چې کوم دی مطلب دا دا موږ سیزو، یا کله چې موږ کوو ڈیزولوشن اپ سوډیم ہائیڈرو اکسائڈ، ڈیزولوشن اپ این اے او ایچ سوډیم ہائیڈرو اکسائڈ این واٹر. چې کله مونږه سوډیم هایډرو اکسایډ چې کوم دی ته بل نوم ویل کیږي کاستک سوډا. ٹھیک شو، چې کله مونږه کاستک سوډا په اوبو کې څه کوو دا غیر ڈیزولوشن کوو، نو دې کې دوران کې موږ سره هیټ څه کیږي ریلیز کیږي. یا چې کوم دی مطلب دا چې کله مونږه مختلف نور اندې سی ریئکشنز دي چې پاکي هیټ زموږ سره څه کیږي ایوال کیږي، پکې زموږ سره څه کیږي ایوال کیږي. نو په کومو ریئکشنو کې چې هیټ ایوال کیږي هغه ریئکشنو ته ویل کیږي اگزوترمیک ریئکشن. نو موږ دا دوه قسم پرازیس خپل ډیټیل سره وایو، یو ته به موږ وایو اگزوترمیک ریئکشن او بل ته به موږ وایو اندوترمیک. نو په هغه کې اولنی زموږ سره دی اگزوترمیک ریئکشنز، اگزوترمیک ریئکشن. دا اگزو مطلب زموږ سره دی آؤٹ، باہر کی طرف. اگزو مطلب زموږ سره دی آؤٹ سائڈ، او دا ترم مطلب زموږ سره دی ہیٹ. هغه ریئکشن چې په هغه کې هیټ ریلیز کیږي، ریئکشن ان ویچ هیټ از ریلیز، ریئکشن ان ویچ هیټ از ریلیز. په کومو ریئکشنو کې چې هیټ زموږ سره څه کیږي ریلیز کیږي هغه ته به موږ څه وایو اگزوترمیک ریئکشن ووته وایو. څه ووته وایو؟ اگزوترمیک ریئکشن ووته وایو. ٹھیک شو، ها یا د سی ویل شي چې ریاکشن ان ویچ هیټ از ایوالد، ایوالد ریلیز مطلب زموږ سره یو سیس ده. کوم ریاکشن کې چې هیټ زموږ سره ریلیز کیږي هغه ته ویل کیږي سو اگزوترمیک ریاکشن. ټیک ده، هاو از دې حساب ده کنه چې کله زموږ سره په یو ریاکشن کې هیټ او ایوال کیږي نو څنګه ایوال کیږي ریلیز کیږي. ګور لیټ سپوز یو مچ ما یو مالیکول واغس A2 بل مالیکول نو واغس B2 دا موږ راکې 2AB سره کې 2AB راکې دا زم دې سایډ ته ویل کیږي سو ریئکټنټ، او دې سایډ ته ویل کیږي سو پروډکټ. نو په دې ریئکټنټ کې کته سو غوړې کړه نو زموږ سره A او A د دې په منځ کې باندې، او B او B د دې په منځ کې باندې شو دا باندونه چې کله مات شي زموږ سره نو د دې نه زموږ سره A او B ملاو شي، AB شي او بیا A او B ملاو شي نو 2AB شي. ٹھیک شو، چې کله زموږ سره مطلب دا دی د پروډکټ جوړېدو او د پروډکټ هیټ زیات ریلیز کوو په نسبت د سو چې کله ریئکټنټ ماتېدو، چې ریئکټنټ ماتېدو او پروډکټ جوړېدو او هیټ زیات ریلیز کړي دا ریئکشن به اگزوترمیک کیږي. ٹھیک شو، ځکه خو موږ وایو چې په کم ریئکشن کې هیټ ریلیز کیږي نو چې کله پروډکټ جوړېږي او هیټ زیات ریلیز شي دغه ریئکشن ته ویل کیږي سو اگزوترمیک ریئکشن. څه ته ویل کیږي؟ اگزوترمیک ریئکشن ته ویل کیږي. لکه فار ایگزامپل که پرز کوم وګورو
زمونږ سره چې کوم دی میتین ګیس دی. میتین ګیس ته کپاره سره موږ وګورئ سی ایچ فور او پلس او ټو دا موږ راکړی سو سی او ټو پلس او ایچ ټو او او پلس او دا موږ راکړی هیټ. هغه هیټ په زمونږ سره شي ډیلټا ایچ او ټیک شو. او ډیلټا ایچ په زمونږ سره سومره ډیلټا ایچ په زمونږ سره چې کوم دی د میتین ګیس ته پاره 890 کیلو جول 890 کیلو جول. کیلو جول چې کوم دی دا زمونږ سره یونټ ته د سره پاره د هیټ ته پاره کلیئر دی. دیو وګورې تاسو دیو کې دا ریاکشن لیکل خدا ریاکشن بیلانس نه دی. کاربن 1 کاربن 2 هایډروجن 4 هایډروجن 2 اکسیجن 2 اکسیجن 2 او 1 3. نو تاسو به په دې پوزیشن باندې ولګوي سو 2 هایډروجن زمونږ سره څومره شو 4 دلته کې شو 2 او 1 3 دلته کې ولګول 2 اوس بیلانس شو. کاربن 1 کاربن 2 اکسیجن 4 2 او 2 4 او هایډروجن 4 او 4 زمونږ سره په دې بوک کې دا ریاکشن چې کوم دی دا زمونږ سره بیلانس دی. نو دا ریاکشن اکزوترمیک دی. ګوره چې کله مونږه فار ایگزامپل هیټر یو ولګو ګیس آن شو د اکسیجن ګیس هم موجود په انوایرنمنت کې انوایرنمنت په موجودیت کې دا ریاکشن کیږي زمونږ سره اکسیجن او ال اوټ کیږي زمونږ سره کاربن ډای اکسایډ چې کوم دی دا ریلیز شي پلس د اوبو وپر هم ریلیز کیږي خو مونږ یې ابزرو کولای نشو نګلیجبل نظرانداز کوي مطلب مونږ تخکاری نه او پلس هیټ ته مونږ ګرمي یا پیسا کوکینګ کوو یا پیسا واشینګ د پاره اوبه ګرمو ټیک ده. نو دا زمونږ سره کوی هغه هیټ ریلیز کیږي او پلس چې کوم دی زمونږ سره د اوبو وپر هم ریلیز کیږي خو مونږ یې نظرانداز کوو ځکه چې مونږ یې نو پلس زمونږ سره چې کوم دی کاربن ډای اکسایډ ګیس چې کوم دی هم ایوال کیږي خو کاربن ډای اکسایډ ګیس مونږ دسی لیدای نه شو خو ابزرو کولای شو. څنګه ابزرو کولای شو؟ هیټر چې آنی نو کمره بندې نو وای زمونږ په سر باندې درد شو. نو کاربن ډای اکسایډ چې کوم دی دا ریسپایرټری ایریټنټ دی دا زمونږ سره ریسپایرټری مسله جوړ د دې د وجې نه زمونږ سره چې کله مونږ هیټر ته ناست شو زمونږ په سر باندې درد شو شي ولې د کاربن ډای اکسایډ د ریلیز د وجې نه. دا زمونږ سره کم ریاکشن دی اکزوترمیک ریاکشن دی. بل چې کوم دی هغه زمونږ سره دی سیکنډ نمبر endothermic reaction. endo matlab zamun sara de inside o aur therm matlab zamun sara sa de heat o agar reaction chipa ki heat se ki absorb ki gi reaction in which o heat is absorb called endothermic reaction. اغه ریاکشن چې پای کې هیټ ابزارب کیږي اړتیا موږ څه وایو اندوترمیک ریاکشن. فار ایگزامپل سیم ایگزامپل وای ار 2 یو مالیکول دی بل څه بی 2 مالیکول دی دا موږ راکې سو ای بی او پلس ای بی 2 ای بی راکې. نو دا ار او ا په منځ کې زموږ سره باندې او دا بی او دا بی په منځ کې زموږ سره سره باندې دا باندې هم څه کوسپریټ کوو ای او بی شو زموږ سره او ای او بی شو نو 2 ای بی شو. کلیئر دی چې کله زمونږ سره په ډایریکټر کې دا باند ماتيږي ډېر انرژي زیاته پکاري په نسبت دا چې کله زمونږ سره دا ډایریکټر مات شي او باند جوړي پرادکټ جوړيږي د پرادکټ انرژي څه پکاري لیس دا انرژي څه ریلیز کوي لیس انرژي ریلیز کوي او دا انرژي څه ابزارب کوي ابزارب مور انرژي ټیک شو. چې کله موږ ریاکټنټ ماتول او د انرژي زیاته پکاروا چې کله دا ریاکټنټ یو مات کړو او جوړیږي سو پروډکټ او د پروډکټ په جوړیدو په دوران کې انرژي ریلیز کیدا خو د ریاکټنټ د ابزار انرژي نه سو کم وا لیس انرژي. ډیر چې کله د ریاکټنټ مالیکول مات سپلټ کیږي د انرژي پکاري نه د انرژي څه کوي ابزار کوي چې کله د ریاکټر نه جوړیږي پروډکټ او ډیورینګ پرمیشن ا پروډکټ انرژي څه کیږي ریلیز کیږي دا به یاد ساتي چې ریاکټر ماتيږي انرژي به ابزارب کیږي چې پروډکټ جوړیږي انرژي به ریلیز کیږي. نو چې کله دا ابزارب انرژي کم چې ریاکټر ابزارب کړه دا زیات وي چې نه د ریلیز انرژي نه کم چې د پروډکټ په جوړیدو په دوران کې څه شو ریلیز شو. نو چې د پروډکټ ریلیز انرژي کم وا او د ریاکټر ابزارب انرژي سیوا وا سچ ریاکشن سچ پروسس اس کالڈ سو اندوترمیک ریاکشن یا اندو ترمیک پروسس بو تو وایو ټیک دا. کپرس کومګا سی یو ایگزامپل والو لکه فار ایگزامپل ایچ 2 او پلس او ای 2 دا موږ راکې سو 2 ایچ او ای
هایدروجن گیس هم راواخیست دا میلا کړل آیوډین سره دا موږ راکیسو هایدروجن آیوډایډ سره کوي هایدروجن آیوډایډ راللا کوي نو دا زموږ سره چې کوم دی اندوترمیک ریاکشن دی کوم ریاکشن دی زموږ سره اندوترمیک ریاکشن دی ها چې کله زموږ سره هایدروجن گیس هم راوالو دا آیوډین سره میلا کړو موږ راکوي هایدروجن آیوډایډ په دې دوران کې به زموږ سره چې کوم دی دلتا اچ مطلب دا چې ابزار بیرټ چې کوم دی هغه به زموږ سره 53 کیلو جول څومره 53 کیلو جول خو د دې دلتا اچ سره به موږ لګو د ویډیو سره پازیټیو یاد ساتئ چې کله هیټ ابزار کیږي نو موږ بیا کوم ابزار انرژي چې هغه به سالو پازیټیو او چې کله هیټ زموږ سره څه کیږي ریلیز کیږي نو هغه ویډیو به موږ ډینوټ کوو په څه باندې په نیګیټیو مطلب دا دی اگزوترمیک پرازیس به مونږ په ډیلټا ایچ په کم کیس کې او په نیگیټیو کیس کې باندې او په اندوترمیک کیس کې به مونږ ویلو سال پوزیټیو دا به یاد ساتي د نن سره چې په اندوترمیک پرازیس کې به ډیلټا ایچ سي پوزیټیو یې په ځان کې او په اگزوترمیک پرازیس کې به مونږ چې کم ده ډیلټا ایچ سال نیگیټیو آلو او هیټ په کې زمونږ سره سکی کیږي او ابزارب کیږي به ټیک شو دته کې به لدی سره تاسو سره کوی ماینس 890 ځکه چې هیټ څه شو زمونږ سره ریلی شوی دی چې کوم هیټ ریلی شي هغه موږ په نیګیټیو ساین آلو او چې کوم هیټ زموږ سره څه شي ابزارب شي هغه موږ په پازیټیو ساین آلو دا زموږ سره د ترمو کیمستري چې کوم دی انټروډکشن کاسي موږ په ډیلی لایف کې ګورو نه اگزوترمیک او اندوترمیک پروسیس یو سو اساني اگزامپل اگزوترمیک پروسیس چې کوم دی لکه چې کله موږ کینډل فلیم چې کوم دی مومبتی چې کوم دی چې کله موږ ماچ سولګو او کوم هیټ زموږ سره ریلیز کیږي دا اگزوترمیک پروسیس د زموږ سره ځکه چې دا کینډل فلیم چې کوم دی دا کوم لایټ چور کوي نو په دې کې هیټ څه کیږي ریلیز کیږي او کپرس کوم غوالو چې کیو کوم اپ اگزو اگز چې کله موږ کوک کوک په هاو نو په کې هیټ څه کیږي ابزارب کیږي دا کوم ریاکشن دی اندوترمیک نو کوکینګ اپ اگز اندوترمیک او کینډل فلیم چې کوم دی دا زموږ سره اگزوترمیک ریاکشن دی زموږ سره دا زموږ سره د پاستر په کیمستري کې د ترمو کیمستري شارټ ون انټروډکشن په ډیلی بیسیس باندې به زموږ سره چې کوم دی لیکچر اپلوډ کیږي نو ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ خپل کوېسچن چې کوم دی هغه په کمنټ کې ولیکئ ټیک ده ځان چې کوم دی د چینل نه اپډیټ ساتلو لپاره چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګري هم انفارم کړئ چې هغه د دې لیکچر نه چې کوم دی پیدا واخلي لایک کړئ ویډیو کمنټ کړئ کمنټ وکړئ شیر یې کړئ چې تاسو چې کوم دی په ډیلی بیسیس باندې زموږ سره نیو لیکچر نه خبرې کوي.